دوی سرگردان گرځېدل پسمکه کې څلوېښت کاله فلا تأس عن القوم الفاسقين پس ته غمخوري مه کوه په هلاکت د قوم فاسقانو. دوی بیا دا کله څلوېښت کاله بعد فتح کو او د فتح طریقه دا چې نبی پکې الله راولېږه یوشع علیه السلام هغې یو لښکر تیار کړ. لخکر کې ویل چې خلکو د صحیح البخاري روایت دی ما سره به هغه سړی جهاد ته نزی چې چا کوژده کړی دا وعده نه دی کړی او هغه څوک هم جهاد ته نزی چې د کوټې د کور دیوالی دیوالونه پوره کړی دی او چت یې پرې نه دی اچلی او هغه څوک به هم نزی چې د هغې اوښې او ګډې بلار مې دی او بچي لا نه دي راوړي. او محدثین حکمت بیانې وجه دا ده چې هلته د دې زړه دلته مال پسې غوټه دی. ځوان به وایي چې کوژده مې کړې ده واده مې نه دی کړی مخکې به نه ځي جهاد ته چلته واده پاتې کېږي. کور والا به وایي چې چت پې پاتې دی چت پاتې کېږي. ګډو والا به وایي چې بس دونه خواري مې کړې ده او اوس ګډې او اوښې مې نن سبا کې لنګېږي او هغه لنګې اوښې او لنګې ګډې پاتې کېږي. دا د ځان سره وانخستل داسې لښکر یې تیار کړو. په دې کلي چې حمله کوله دې وخت کې مازیګر وخت و مازیګر چوس لمر کا حمله کوي لمر ډوبېږي موږ قضا کوي د مازیګر که حمله نه کوي هلته دا ورځ کو ته حکم دی دشمن په کې شپه راځي د دشمن خبرې کې ثواب حمله نشي کولی. دعا یې غوښتل او لمر ته یې ویل چې لمر تا ته هم د الله حکم دی او موږ ته هم حکم دی تم د الله په امر روان یو موږ هم د الله په امر. دعا یې وکړه الله د لمر راته ودرې الله ته لمر ودرو دوی په دې کلي حمله وکړه کلی فتح کړ. د دې طریقه به دا و چې غنیمتونه به یو ځای ته راجمع کړل بیا به ور راته او دا غنیمت به خوړه. کله چې دی ور راځي غنیمتونه راجمع شو ور نه راځي چې دا وخوري. د یوشع علیه السلام قوم ته ویل چې تاسو کې چا کې غلا کړې ده د غنیمت. طریقه به دا وي چې ما سره د هرې قبیلې مشر بیعت کوي لاس راکوي د چا لاس چې زما لاس پورې اونخته دی به د کړی دا د دې قوم کې د قبیلې بغلا کړو. دا لاس چې ملاو یو لاس پسې دی یو مشر پسې د لاس ولخته غلا پتا سو کې د ورشه څه شه دی چې لاړ د غوي د سر په مقدار سونه یو کس پټ کړو هغه چراوړل کې خدل ور رااله هغه یو خړ الله تعالی مر ودرونه. د دې زنا کوردا سمرا یو نقصان یو کو چې سلويخ کال دی تا د یوې ګنا په وجه باندې سزا ور ورسېدله. نو تاسو موږ چې موږ الله محبوبانی الله ته جهاد وکي تاسو نه کوي سلوي ښکاله الله په میدان کې کې عذاب کړی څنګه د سګرې شو. واتلو علیهم نبا ابنی آدم بالحق اذ قربا قربانا فتقبل من احدهما. آیت مناسبت به مخ کې سردای مخ کې الله د یوې ګنا سزا ذکر کړي په یو ګنا سلوي کاله دی په سزا شو. دی آیت کې اوس د بل ګنا سپیرواله ذکر کړي چې یو ګنا یو قاتل کړی دا او تر قیامت پورې د دې ګناهونو سپیرواله پاره پورې تړلې تر قیامت پورې چې څومره ناروا قتلونه کیږي هغه دې پسې حسابيږي د ګنا من شق مل معصیه د ګناس پیرواله ده. دلته واقعا ذکر کوي چې دا دو بچیو د آدم علیه السلام. بعض علما ذکر کوي چې نه دا د بنی اسرائیلو کې او ابن آدم مرتضی کې ویل دي چې د آدم علیه السلام لمسی دي کنه. لیکن دا خبره لکه کمزور ښکاري چې دا دی د بنی اسرائیلو نه ځکه دی واقعا کې رسو راځي چې د دفن طریقه او تنوع یاده نو بنی اسرائیلو پورې خود د دفن طریقه معلومه وکنه. بنی اسرائیلو هم دي دفن کول دا به دلیل وي چې دا په بنی اسرائیلو کې نه دي. د آدم علیه السلام خپل بچو قابیل او حابیل د خپل مابین کې اختلاف رااله. دا اختلاف په سره رااله. دلته علماو بعضی روایاتو کې داسې راځي چې دا اسرائیلي روایات دي چې د آدم علیه السلام په دور کې خو نور څوک نه خور او ورو غبرګونې به پیدا کېدل. یو هلک یوه جنۍ بیا به پیدا شو یو هلک یو جنۍ دوباره نو هغه هلک به د دې جنۍ سره نکاح کول او دې هلک به د هغې جنۍ سره نکاح کول. په دې کې قابیل او حابیل قابیل سره چې کومه خور پیدا شوې وه
نو هغه خیسته وا حابیل سره چې پیدا شوی و هغه بدرنګه و. نو دې قابل ویل چې زه دا خپله کور تا ته نه په نکاح کوم، زه په دې نکاح تړم. نو ویل راځئ قرباني به وکړو. قرباني چې وکړله د حابیل قرباني قبول شو، د قابل قبول نه شوه. نو فیصله چې کړه دې وبیلله، ویل اوس دې وژنم، اوس دې وژنم. لیکن مخکې موږ ذکر کړو چې دا روایات اسرائیلیات دي. صحیح دا ده چې قرآن بیان کړی دی دا خپله پوره دغه دا دی چې قابل او حابل دو ورونه دي، د آدم علیه الصلاة والسلام بچیان دي. ویل لکه شوق جذبه کې راغلی چې راځي الله ته قرباني کوو. نو حابل چې دا شپنکې او یو قوي ګډې راونی په اخلاص هغه چې ذبحه کېسته اور رالی هغې وخوړه. قابل چې دا دیقانو زمیندارو د زمیندارانو کې لږ ونته کې بخل ماده ډېری په تکلیف باندې دا فصل کرلې و او بیرې بلې و بیر ډېر تکلیف شوی او ډېرو غرمو باندې په ګرځېدلې ویل دا څنګه اوس قرباني کو. نو یو کمزور وږی راونیو او هغه چې ورجول دا به قرباني کو چینجن. الله خو غني ذات دی. الله وی ولا تیمم الخبیث منه تنفقون ولستم بآخذی. ایسه د قابل قربانی قبول نه شو، د حابیل قبر څخه هغه په تقوا بنا و دا په بخل بنا و. نو ست د قابل ورته ویل چې زه دې وژنم. حابیل ورته ویل ولې مې وژنې؟ ولې وژنم؟ ما قبولیت صفت ځان کې پیدا کا، زما قربانی الله قبول کړه. په دې اوس حسد پیدا دا حسد هم د سیدا په اعطایي اسباب وي. چاله الله علم ورکړی د خلکو سره حسدي، چاله الله مال ورکړی د خلکو سره حسدي، چل الله کوله جمال ورکړي د خلکو او رسول حسد، چل الله بچي ورکړي د حسد په عطایي اسباب باندې راځي. استه په دې سره حسد پیدا چې مستا قرباني قبلي دي، زمانه قبلي دي، بل وجه نه مده. هغه ته ولولې مې وجه نه قبولیت په تقوا راځي، تقوا ځان کې پیدا کا. بل اخر استه مړکو چې مړکو اولنې مړ دې په مقدس مکه د دفن طریقې نور دې سره وڅوک. په دې وخت کې چې دې دوه مرغان یو مرغه الله راولېغه قارغه فبعث الله غرابا. او دا خبره به صحیح نه ده چې دا دوه قارغان رااله یو بل سره جنگ وکړو، یو یې مړ کړو چې مړ کې به ول ډوغل وکنسته ورپکې کې یو خدای. ځکه دې ثبوت په غیر اسرائیلی روایتونو نه نشته. قرآن یو غراب ذکر کړی دی، غرابای نه دی ذکر کړی. او دې کې دومره خبره ځانه پیدا کول چې دا صحیح نه ده. راجح حمداد قارغه رااله یو ځکه کې نه استه او د مرغۍ عادت دا چې کوم ځکه کې نه خپې ویل ته غزیر ډوغل کې لکه چرګ وغیرہ د سکی. نو چې دا ډوغل وو ولې د نو ذهن ته دا خبره راغله چې یو ډوغل وکنه مو دا اورور په کورته مخاور په اورور مستبه تخلاص څه به ګرځو. هم دا سی وکړل او دا یې سره سره دفن کړو. الله رب العالمین مونږ ته وایي چې دا سخت تاوانش او تاوان دا ده چې نبی علیه السلام فرمایي لا تقتلوا احد الظلم الا كان على ابن ادم الاول كفل من دمها. لا تقتلوا نفس ظلم، اتس يو نفس فالظلم نو وجل کی مگر دا اولنی بنی ادم پکې گناش تا. ولی زکه دی اولنی دا ظلم دا قتل طریقه جوړ کړه. نو الله مونږ ته دا وایي ګوره د ګنا داسې سپېروالی دی، په زرګونه کاله مخکې قتل کړی دی او دا مقتول هم نن هغه پسې دا وینم هغه پسې ثابېږي. ځکه ته بدترینه طریقه د قتل جوړه کړه او چا من سن فی الاسلام سنتا سیئه، چا چې بده طریقه جوړه کړه ګناه د هغه ده. او څومره خلک چې نور وروسته ګناهونه کوي د هغه پیغه دي. نو فرمایي وَاتْلُ عَلَيْهِمْ تَوْلُ لَقُدُوا مَعَنِي نَبَعَ بَنَيْ آدَمَ وَاقِعَدَ بَنِي آدَمَ ویش کاندار از چې دا د ادم علی السلام بچو په دې با بیان د بنی اسرائیل کې الله والا راوړو. الله بنی اسرائیل ته تهدید ورکړي، اے بنی اسرائیل تاسو ګډر سخت حسد دی، حسد دومره ځان دومره غټ جرم دی چې دا انسان ابدی هلاکای. لکه قابل کې چې حسد پیدا شه حابیل ته استاده سه په لوی مصیبت واړو قتل ته وش. دیو جن اولنی گناه چې په مخ د زمکه او اسمانونو کې په الله خلاف شوه دغه حسد دی. زکه په اسمان کې د الله خلاف ابلیس وکړ، دغه سبب هم حسد و. ادم علی السلام سره حسد وکړ او په زمکه کې د
د الله رب العالمین معصیت چې اولنې قابل وک د خپل ورور حابیل سره حسد هغه باعث هم حسد او د دې باعث هم حسد بنی اسرائیل ته الله ځکه بیان کته په دوی باندې بیان کته په دوی باندې واقعا دا بچو د آدم علیه السلام بالحق په حقه اذ قربا قربانا چکل اغی قربانی وران ذکرل ایو قربانی فتقبل من حدیما پس قبل کرشو دیو تند دوینا چه حابیلو ولم یتقبل من الاخر اغد دی بل نقبل نکرشو چه قابیلو قال اغی ویلل اقتل انکا خام خاص دی وجنما قال اغی ویل انما یتقبل الله من المتقین یقینا الله رب العالمین قبل قربان ذ تقوا داراننا دې معنی داله چې که ته غواړې چې ستا قرباني قبول شي نو زما په قتل خو ستا قرباني نه قبلېږي کنه زه به تعالی را درو خم ځان په ځان کې پیدا کا قرباني به قبول تقوا په ځان کې پیدا کا تقوا دا به دلیل وي چې کوم عمل داغه باعث تقوا وي هغه عمل قبلېږي چې باعث په د نورو ریاکاری وی یا د بدل یاداس نور نو دغه قربانی نه با دغه عبادت نه قبلی دیو جن تاسو ګوره کنه مونږه بازه خولي خولي اعمال شته چې زموږ د پښتنو په معاشره کې شته خدا الله رحم جدا ده خو اکثر به مونږ ته ثواب نه ملایويږي وجداد چې مونږه کې د تقوا نیت نه ډیر زیات لکه تاسو ګورئ دا مهمان نوازی څومره خپل عبادت دی اطعام الطعام خو موږ چې اکثر مهمان نوازی کوو دې د وژن چاره ته ملمر او وسخه شو ویسو به برا پس خبره کوي دا د پښتنو او معاشره د خلک بوج د اساسه بے غیرت دی خلک بوج ته ملمه قدر نشي کوي خلک بد سوای مستغه د مهمان نوازی په خبره کې خلک بد سوای معنی نیت خراب شي یله جنازه سمره عظیم عبادت ده سمره کله غر ده غره ده یو غر ثواب همغه اکثر پختو کې چې خلک جنازه لزی پیسو کې جنازه لاله نشم نکې کن سبب من کې مړ کې به څوک ناراضي مړ غم خاجه کو بګه کنه پختو ده د سینو چې د الله حکم پختو ده کنه نو استدا عبادت او د الله رب العالمین باز بندگان له توفیق ورکی نو دا غیز رو پا هر خبره که بس اللہ مخیطه که اللہ احسان درجه کی دا اللہ بندگی که گوریا که اللہ وینی ارب چکی دا اللہ اراده دا اللہ اراده دا دا غا تقوی دی وجن نبی علیہ السلام منگت دا خبره بار بار دیگر من قام رمضان ایمانا و احتسابا یا می رمضان که گوری دیسنی چیز ما جمعات دی پا دیگر ختم بناشو خلق بچوی ایمان باعث دیو ثواب دا پاره که من صام رمضان ایمانا و احتسابا لا يخرجه الا ايمان به وابتغاء مرضاتي مرضات الله ليس الفاظ تقوى باندي عمل قبلي دي اياتنا خوارج استدلال کړه دي چې د مرتکب د کبیره چې ده هغه خو حقیقت خو تقوا نشته ځکه چې فاسق ده نه هر کله چې هغه متقین ده الله او قبليږي دعا د عبادت د متقیانو نو د مرتکب د کبیره هیڅ عبادت نه قبلې چې هر عبادت قبول نه شي جهنم نشو مقابل کې مرجئه دا غنه جواب کړ چې نه دلته مراد تقوا نه تقوا د شرک نه ده او په مرتکب د کبیره کې خود شرک نه تقوا شته نه عبادت قبلېږي لکن دا جواب کمزور ځکه ده چې په دې وخت کې خلا قابل کافر شوی نه ده کنه دا خرستو به دي نه کیږي نو دلته معنی دا ده چې په دغه خاص دغه عمل کې د تقوا او دغه عمل د په نیت د تقوا کړو قبليږي که عمل کې بل نیت او استبربادي دا مقصد دی د تقوا دلته قال ولا انما يتقبل الله من المتقين لئن بسطت الي يدك كجرد در او قد ما تقبل لاس لتقتلني جتب ما وجني ما انا بباسط يدي اليك لاقتلك زانه هم دروغ دون که تا تخبل لاس ده ده پار جتا قتل کم اینی اخاف الله یقینا زیری غمنا اللان رب العالمین جرب ده مخلوقاتو ده
دلته به د بعضو مولیانو نه تاسو دا خبره اورېدلی چې هغې وایي قابیل هم ښه ونه کړه ظالم قتل یې وکړه خو د حابیل هم خپل لاسونه تخرګونو کې منډلي وو که نه دفاع خو فرض وه په کار ده چې ته دفاع کړه دا مجرم دی دا خبره چې د پښتو په غیرت باندې بنا ده پښتو نه دا خبره کړې ده ورنه دا خبره د حدیث سخته خلافه ده او د قران هم خلاف ده قران کریم کې الله رب العالمین فرمایي چې جسول انی اخاف الله رب العالمین دا مرګ نه ځان ساتل د څه د بوزدلې د وجه نه ده د الله نه یری دا ته دونه د یو پلار بچی کنه ورور د ورور نه پسګه کوي د الله نه یرا فیر د صریح حدیث خلاف ده حدیث کې دا راځي ابو ذر رضی الله عنه ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وای د څه دور د فتنو برازي چې ته په خپل کور کې اوسړې به در په کور تراشي او په دغه وخت کې مستانه مال اخلي او دابکه زت څه چل کې بلدا تور په سره او با سم دا سټه وه ما نبی رسول الله فرمای اذن بوت باسمه و اسم باسمك و اسم تا خو به خپل ګناه او دا ګناه بار کړه د مسلمان قاتل جوړ شي د فتنو په دور کې خانه جنگي چې کړي ولنو څه چلو کوم قال فكن كخير ابن ادم غره بنی آدم پشانه جوړ شه که مقتول شي خیر دی خو چې قاتل نشي کس پرز د قیامت چې ستا گریوان ته څوک لاس دروا نه چي نو ستا حق چې په بل باندې راشي خیر دی لکه دنیا کې خو خلک زړه په مظلوم باندې سوځي کنه چې دا په تاوان کې واقع شو حقیقت کې ګوره د زړه د څوک قابل دا ظالم دی چې دې مظلوم ته قدی د پانی دنیا یو چند معمولی ورته کې تاوان ورسو او ځان ته دی ابد الاباد تاوان ورسو ابد الاباد د دې وجه زما قدر منو عزت مند ورونو د دین مې یریږي چې څوک را باندې ظلم ونه کوي کوي که پروا نه کوي ځکه د مظلوم سره الله ملګری دی مظلوم ستا ګناهونه بار کړل درانه په حقیقت کې که څوک راشي ستا کور ته استاد کور نه کندر وای غلاو کې کنه مال پیټه تی بار کی دا خو موږ او تاسو ته مال او دولت کوي خو په حقیقت کې رااله استاد ګناهونه پیټه په خپل وګو باندې بار کولا حقیقت د سر ځکه پر د قیامت به دا پیټه وته بار مظلوم ته نقصان نه بلکې ظالم الله ناراض کو د الله غضب په ځان ناظر کو د قیامت بربادي وکړه نو ځکه دسه وی ولد سکوم انی اورید ان تبو باسمی و اسمک یقینا زیراد لرم چې تاخت شي په زما په ګناه خپل ګناه فتكون من اصحاب النار نتبشد خاوندان دورنا وذلك جزاء الظالمين وذغ بذل الظالمان دلت تاسو د آیت ته متوجه شئ دا حابیل خو ډیر بهترین انسان ښکاری نو دې څنګه مسلمان ته د ګناه اراده په زړه کې لري زه دا اراده لرم چې ته زما او خپل ګناه بار کړې ته ګناهګار شې خلاصه دا د مؤمن سره هغه د خیر خواهی صفت کنه د مؤمن سره به خیر خواهی صفت دای چې دی مسلمان ته الله هدایت وکړي د ګناه نه بچ کړي د نیکی توفیق ورکړي بلکې دا مؤمن به د کافر د پاره هم خیر خواهی کافر د پاره بسنه خیر خواهی ورزي دعوت به ورکړي اسلام ته دعا به ورغواړي چې الله هدایت وته وکړي خپل مال به په خرج کړي کړه مؤلفه القلوب برخه په مال د زکات د مسلمانانو کې ولې چې دا کافر سره خیر خواهی ده چې دا کافر په اسلام ته مایل شي دو تور و چنی اريد ان تبوا باسمي واسم جواب دلته عبارت کی تقدیر دی انی اريد مدافعتک زستا دفاع کوم قتال در نه کوم چې غایب داشی ان تبوا باسمی ست نتیجه کی به ما قتل کی تب زما ګنا او خپل ګنا باندې اختش تب جهنمیش دلته یو سوال ذهن ترازی چې دا خو کافر نه دی څنګه وته چې فتکونه من اصحاب النار جواب دا دی چې په قتل النفس باندې انسان جهنم ته ځي کنه یوازې کافر خو جهنم ته نه ځي حدیث کې راځي چې اذا التقى المسلمان بسيفيهما فالقاتل والمقتول كلاهما في النار کله چې دوه مسلمانان خپل مابین کې مخامخ شو یو بل سره توري قاتل او مقتول دواړه جهنم دي صحابه عرض کوي چې قاتل خو قتل کړی دی مقتول ولې جهنم دی ویل دی حارس دی حرس کوي د مسلمان په قتل خو ډیر حرس کوي دا ځکه جهنم دی فطوعت له نفسه قتل اخي
پس حی خیسته که دولی کلتا تو عد دامانه ده امام قرطبی وی سولت و سهلت نفسه علیه الامر نفسه تا دولی که و نفسه تا آسان که داکار مجاهد معنی که شجعته على قتل اخیه ده مسلمان دورور پا قتل معنی سم بہادر که فقتله پس قتل که فاصبح من الخاسرین ده و گرزی ده تاوانیانونا تاوانی سو غرور دلا سوار که تاوانی سو دلا حکم خلاف که تاوانی سو اخر که پی کفر وکو امام قرطبی دا خبر ذکر کرده چې ده کافر شوه ده او به دې خبر ترجیح کړ چې نه کافر نه دی نو دا خبره چې مخ کې چا کړی دا چې دلته حابیل هم زیاته کړی دی ولې قتال نه کوو نه داسې وجه نه ده د الله نه یریده عبدالله ابن عمر رضی الله عنه فرمایي وایي وایم الله ان کان المقتول لاشد الرجلین قسم په الله ابن جریر دا روایت راوړی قسم په الله دا مقتول د قاتل نه ډېر تکړه وایم الله ان كان المقتول لاشد الرجلين ولكن منعه التحرج ان يبسط الى اخيه لكن ده گناه ده وجنه ده کار ونکو گناه ده وجنه تاوان ده او چه قیامت پور سمر مرگونه کیگی ده دی اولنی قابل وربک حصلا حدیث کم دیسی راجی چلا تقتل نفس ظلم الا كان على ابن آدم الاول کفل من دمها لانه اول من سن القتل فبعث الله غرابا فزرولي قال لا كارغ ګور الله یو کار غراولي دو نشته چې جنگ یو کو به یو مړ کو به دفن کنا یا بحث فی الارض جسم ګرا کن استر لیوری او جو خی جنت جی دا شو عاقبت داش چې و خی د خبر اور تا چې و خی کی فواره سو اتا خی چې سرنګ دې پټ کې لاش د خپل اور سو ا دې ته وای چې دا غې په خپ کې افکار کې دل سره خپ کې قال وی ویل یا لای یا ویلتا ای افسوس د ما لرا عجز تو ان اكون مثل هذا الغراب ا یا ز عجز شم د دین عجز شم په شان د دې کارغ فوار یسو اتا غی بس پټ کم لاش د خپل اور پاس به من النادمین پاس دې وګرځې د دې په مانونا آیت کې به دلیل وی چې ګنا د انسان عقل کمی ګور قابل ګنا وکړه نو عقل د کارغن هم لاندې را وغورځېده د کارغن طریقه زده کړه فاصبح من النادمین د دخ پیمانو نش حسن بصری رحمه الله د دې آیت په اړه کیو فرمایل هغه چا ویل چې الندم توبه یو سړی په خپل کار پیمانه شو دا داسې ښه لکه دی چې توبه ایستلی الندم توبه دی وجه نه بعض علما د دې په باره کې ذکر کوي چې دا مسلمان د دنیا نه تللی او بعضې وایي چې نه بیا اخره کې کافر شو الله اعلم امام قرطبي په دې کفر سخ رد کړی من اجل ذلك كتبنا على بني اسرائيل انه من قتل نفسا بغير نفس من اجل ذلك تدی مطلب دا ده هر کله چې مخ کې واقعا ذکر شو د حسد چې د حسد په وجه باندې انسان دومره تر رسیدي چې مرګ په مرګ ته سړی رسیدي د حسد په وجه او دا حسد په بنی اسرائیل کې ډیر زیات وو نو الله په دوی باندې د مرګ سزا په چندونو زیاته کړه حسد په بنی حسد نه سړی مرګ ته رسیږي لکه قابل کې چې حسد پیدا شو حابیل قتل کړ او دا حسد په بنی اسرائیل کې ډیر وو نو ډیر مرګونه به کېدلې نو الله په بنی اسرائیل باندې د قتل سزا د چند کړه بلکې لس چند وته ویل ک یو انسان چا مړ کو لکه دا ټول انسانانه چا مړ کړ او چې یو ژوندې ک گویا ک دا ټول انسانانه ژوندې کړل نو فرمایي من اجل ذالک د دې د وجن کتبنا علی بنی اسرائیل من پرس ګړو په بنی اسرائیل مان انه من قتل نفسا بغیر نفس چاچ قتل کيو نفس لرا بغیر د قصاص د نفس نو یا بغیر د فساد نه
بغیر د فساد نه مراد ارتداد دی یا زنا ده. ځکه حدیث کې راځي چې د مسلمان قتل یو د دریو سیزونو باندې جایز کیږي، یا مسلمان را پاسي کې مسلمان قتل کې نو دا په قصاص، یا شادی شده زنا وکي نو دا رجم شي، او یا چې د مرتد شي نو بیا هغه قتل کیږي. مدینه فساد ته مراد دا شي چې دا درې ورنه پکې داخل شي. فکأنما قتل الناس جميعا، گویا کہ چدے چدے قتل کر ٹول خلق. اللہ پا بن اسرائیل و بانے دا مقرر کردے و دا لکلے و چی یو انسان چامڑ کا پناروا پا ظلم لکر ٹول انسانانے چم اکلو. اشکال دار ازی چی اللہ رب العالمین خو عادل ذات دے دے چا جرم دبلینو زیتینو، و قرآن کم اللہ فرمائی چی چا گناہ وکڑا ناغی تا فلا یجزا الا مثلها، اخن تا بدلہ نہیں شور کرے مگر پمی سل داغی. نو بنی اسرائیل باندے دے یو نفس دا قتل پا وجہ باندے سنگ دا طول انسانانو دا قتل سزاو لکلے شوا. جواب اول اغدا دے چھ مراد دا دی نفس نا ار نفس ندے بلکہ نبی دا انبیاءو یا عالم دا عید دین چې چا یو نبی مړ کو دومره سزا یې اوښو لکه چې ټول انسانان مړ کړل. ځکه یو نبی چې یو علاقه کې دعوت کوي دا د دې ټول انسانیت د ژوند لپاره سبب دی. د چې دا نبی مړ کو لکه ټول انسانان چې مړ کړل، یا د حق داعی چې چا مړ کو دغه په دعوت دنیا ژوندې د دنیا، چې ته د حق داعی قتل کې دومره سزا ګناه دی اوښو لکه ټول انسانان چې قتل. یو مانا دا دا چې چا یو انسان قتل کړ که ټول انسانانه چې قتل کړ. ولې؟ ځکه چې انسان یو انسان په قتل باندې هم انسان جهنم ته ځي. په سورت النساء کې ذکر شوی چې چا مسلمان قتل کړ متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا، او چې ټول دنیا انسانان قتل کړي هم جهنم ته ځي. ځکه الله وایي که یو انسان دې قتل کړ ټول چې قتل کړ. دائم اگر داده چه دلتا خاص دغا طریقه د قتل مراد ده، چه چا اولنه د قتل بنیاد که خوده لکه دی قابل اولنه د قتل بنیاد که خوده، نو چه سمر انسانان دنیا که قتل کیگی پس ظلم دی پسی گناه لکل کیگی. پا معاشره کم چه اولنه د قتل فساد بنیاد چا که خوده گناه گا پسی لکل کیگی. دا طول انسانان چه قتل چه دا پسی لکل کیگی. مثال دو کسان دو قبیله د خپل مابین کې بحث مباحثه ده، دا یو قبیله په کې راپات سي د لوستر ډایرک اسلحه را واخستل او دا بل قتل کو. مسلسله د قتل شروع شو، په دې کې په سورو قتلونه وشو. دې معرکه کې چې څومره قتلونه وشو اولنی قاتل ته په کې سزا ده، سزا ده لکه دلته لکه دا ټول دې معرکه کې چې وجل شو انسانان ټول د پسې ولیکل شو. یا بعض علماء ذکر کړی دي چې الله په بنی اسرائیل باندې اسرار او اغلال مقرر کړو. الله موږ ته وایي چې موږ تاسو ته هغه اسرار او اغلال معاف کړی دي کنه، پای کې یو دا چې د یو قص وجلو په وجه باندې دومره سزا دی فرق ټول انسانان چې وجل دي. ومن احیاها، او چا چې ژوندې کې یو نفس، د نفس ژوند خو د الله په لاس کې دی، د دې څه مطلب جوړیږي؟ ابن مسعود رضی الله عنه فرمایي احیاها مانا دا استنقذها من الهلکا، یو سڑے دے یو زے کی مسلمان پا حلاکت کے دے استبا کی تورا لی دا حلاکت دا کندن دی بچ کا گویا دیداتا جوندے کم. بیم مانا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما کئی وی مراد دا احیا ندا دے چی ترک القتل دا قتل پری خودو، نو گویا کہ دا مسلمان جو اندیک. درم مانا حسن ابن زید کرده وی ومن احیاها بالعفو عن القصاص، یو سڑے دے اغیستا ورور عزیز و جلے دے اسلامی عدالت پاغی بانی دے قصاص پیسل کئی، نو گویا کہ دا پا اسلامی عدالت کی مل دے تا چکل اما کنو دا مڑے گویا کہ بیتا جو اندیش گویا کہ ٹول خلق دی جوندی
ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات او یقینا راغلی موږ دوی ته رسولان زموږ په واضح دلایلو ثم ان كثيرا منهم بعد ذلك في الارض لمسرفون بیا ډېر خلک رسته د دوی نه په ځمکه کې خامخا اسراف کوونکي دي انما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الارض فسادا ان يقتلوا ويصلبوا وتقطع ايديهم وارجلهم من خلاف آیت مناسبت بعد مخک سردائی مخک آیت کے اللہ دے یو قتل سزا ذکر کرا اس دل دا اللہ دا قطع و طریق سزا ذکر کئی مخک خود یو انسان دلا سا یو قتل ہوش دل تو ذکر کئی یو انسان بدماش دے کار دا دے لارا کی شکر کئی خلق وجنی معلومت اخلی او دا سے نور غلط غلط دا فساد کارونا کئی دی تا وی محاربی محارب چا طویلے کی شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرمائی وَيْفَكُلُّ مَنْ اِمْتَنَعَ مِنْ اَهْلِ الشَّوْكَةِ عَنِ الدُّخُولِ فِي طَعَةِ اللَّهِ وَرَسُولِهِ فَقَدْ حَارَبَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ ارہ رسول چغد قوت والا دی او هغه وایي زه د الله د رسول په طاعت کې نه داخلیږم او قوت لري په زوره دا خبره کوي نه منم د اسلامي حکومت دا حکم تقه محاربین دي بیا وایي ومن عمل فی الارض بغیر کتاب الله و سنت رسوله فقد سعى فی الارض فسادا څوک چې په ځمکه کې بغیر د کتاب او سنت نه فیصله کوي نو دغه انسان په ځمکه کې فساد وک دی وجنا د سلف علما او رائده د چدایت په بار د کفارو کې هم دی او په بار د اهل القبله کې هم دی ځکه عام کتا او طریقې په دې کې داخل کړي قطاع الطریق او محاربین دي ته وایي چې یو ډله وي هغې سره زور وي اسلحه وي خخکار راوزی او چې بس د اسلامي حکومت خبره زنه منم د اسلامي حکومت خبره نه منم نو لہذا د اسلحه باندې چې د خلاف کوي فقهای کرام سے کرکې وای د قطاع او طریق د پار آئی او سو شرط دی اول شرط دا دی ان یکون لهم قوه و شوکا د دې د پار به طاقت که یو غریب خوار پڑک انسان را پاسیږي او بے ہودہ خبر شروع کی چنه منم اسلامی حکومت اسلامی عدالت دی تب محارب نه وای دا خود چا دی وی سپیڑے نه دی قوت بلری یو ڈل وای اغه سر باس لہی سوک بتی پختن نشکا والے دویم سرداد ان یکون قطع طریق فی دار الاسلام دا دلاری دا شکی خبر بے دا اسلامی حدودو کے کڑی تیو سڑے پا دار الحرب کے چر تشکو کی داغی با دا حکم نئی دا قطع بے پا دار الاسلام کی کڑی دریم شردہ دے چی دا مال بے دا سڑین آئین یا خوز المال مجاہرتن دا مال بے دا خلق و نخکارا اخستے کچی تا غلی پا غلابان دی مال اخستے دیتا محارب نے ویلے کی گئی دغل خپل حکم دے خفیتن کے خستے بددی سزا شریعت ذکر کئی چھ سزا ادادا چھ دی ویا وجل شیا با پسولی کولی شیا با اخپیلا سنا دل بدل پرے کولی شی یا با دزمک نشڑلش آیت پا بارک علماء و تفسیر کی جگہ دا عکل او عرین واقع را وڑی دا چه سخلکو دعوکر او عرین قبلینا رال اسلام تا مدینة الطیبی ترالو ده اسلام اظهار وقت چه منگ مسلمانانی سلگ وقت چه پا مدینة الطیبی کتیر که
نو دا غی مدینی هوا دا غی دا طبیعت سر برابر رانلا دا غی خیٹی خرابی شوی رس خرابی دا پارا علاج دے دی مسئلہ کچھ دے ننم آتبا پا دے نظر باندی دی جدی کی علاج شتا دی وجنہ امام ابو یوسف رحمہ اللہ و تا نجس و اخوی دا دوائی دا پارا استعمال والجائز دی دی چکل الار مدین دا غی بانڈے تا والته د دوخان او پيو مسکل او دوخان او بوله مسکل د دې د خېټې تکلیف بالکل ختم شو دوی کې ست سر کشي پیدا شو به ته مرتد شو دې دغه راعي کم شپن کې چې په دوخان او کې دای قتل کو محدثین ذکر کوي په دې طریقې قتل کړو چې دا استر گیمتی استلې وي او دغه رنګ چې دې هم د سبب پرېخه وو خوراک اوس کا کور سره نو چل تم د قسمت شو رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم هغه پس مجاهدین ولېګل چې ویلېګل چې گرفتار کړل چې گرفتار کړل نو د دې قصاص ته واخص دا می خو نه د دې راهینه سترګې چولې نو نبی له سلام امر تم می خو نه سر کړو دا سترګې چې دې ولا و چولې بے بدی خوڑ کے چلی او بے ولا نور کولی المارتا تر دی چال تم دس مڑشو علماء ذکر کئی چی دایت دا پبارد دوی کی نازل شد چی دی محاربینوں دل تا اللہ دا محاربینو دا پارا یو تو سزاگا نی ذکر کئی دا با قتل کی یا با پسولی کی یا ویلا سنا دل بدل پر گور شیا بدسم کے نشڑل شی دل تباز علماء ذکر کئی چدا سلور سزا گا دی امام تا والا دا نو مسلمانانو امیر بغوری چدا اس د سنگ سزا مستحق دے دا غی د جرم مطابق بد دی سزا اور کئی مسئلہ امیر د مسلمانانو تا والا دا لیکن جمهور فقهاء کرام دل ته یو تدبیق کوي هغه داله و چې کله یو مسلمان وجل او داغه نه مال مخسته و نو دا بچ دې په سولې کې چوک کې به په سولې باندې کې چې خلک ټول ننداراو کې دویم کچر ته د مسلمان مال اخسته او صرف وجل نه و په زور ته مال اخسته او په زبردستی نو د دې بالا سنا او خپل عدل بدل پریکړې شي او کچیرته نه د مسلمان وجل دی او نه ته مال اخستل دی اسې دا الله رو کې یو ير اچولې ده هیبت اچولې ده دهشتګر ده خدا به د خپل علاقه نه و شړلې شي زه د زمانه بدمعاش داغه طاقت په خپل علاقه کې چلیږي شبل علاقه له لاړ هیڅ شی هم نه ده دا و شړلې شي الله فرمائی انما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله یقینا بدل دای کسانو چاغی جنگ کی د الله او د الله د رسول سره ان داغی سزا دادای او یسعون فی الارض فسادا و کوشش کوي فزمکه کی د فساد ان یقتلوا یسلبوا دغی سزا دادا چدا بہو وجلی شیا با پسولی گرشی او تقطع ایدیهم و ارجلهم من خلاف یا با پرگرشی لا سنوخ پید دوی دل بدل او ینفو من الارض یا با شرلی شید از مکنا ذالک لهم خزی فی الدنیا داد دوی دا پار شرمندگی دا پا دنیا کی ولهم فی الاخرت عذاب عظیم او د دوی د پاره پاخرت کې عذاب دی لوی دی آیت معنی استدلال کړی دی هغه چا جاری وي حدود زواجر دي دا حدود کفارات نه دي دا مسله د علما تر ما بین اختلاف دی چې آیا حدود زواجر دي او کنا دا حدود کفارات دي بعض علماء ذکر کوي چې دا حدود زواجر دي زواجر څه مطلب
یعنی صرف په دې دنیا کې انسان ته سزا ورکول شي، انده کې به دا جرم نه کوي، نور د دې ګنا سزا به او ته قیامت کې اورول شي، قیامت کې ورکول شي. استدلال د دې آیت نه کوي چې دې کې الله فرمایي جزالک لهم خزی فی الدنیا ولهم فی الاخره عذاب عظیم. او دسې آیاتونه چې ده هغه د غلا آیت په باره کې هم دسې راځي، لیکن راجح قول دا دی چې دا حدود چې ده دا کفارات دي. یعنی کله چې یو انسان د دنیا جرم وکړ هغې ته د دنیا سزا ورسېدله، نو بس دا انسان د دې ګنا نه پاک شه د دې په وجه. هغه استدلال د حدیث د عباد بن صامت رضی الله عنه نه کوي. عباد بن صامت رضی الله عنه د دې ګناهونو تذکره کړې ده، به وایي فمن اصاب من ذلك شيئا فعوقب به فهو كفاره له. څوک چې په دې ګناهونو کې یو ګناه ته ورسېده او هغې ته سزا ملاو شوه، نو بس دا د هغې دپاره کفاره ده، فهو کفاره الله. ابتدا کې د الله نبی ته معلومات نه و، دا به ویل لا ادري الحدود کفارات ام زواجر، ما ته دا پته نشته دی چې دا حدود کفارات دی او که زواجر دي. بیا وروسته ورته پته ولګېدله، حدیث د عباده بن صامت کې بیان شو. دلته څه مطلب دی؟ نو معنی دا ده که توبه وی نیستله او عزم یې دا و چې بیا هم داسې کار کوم نو بیا به آخرت کې ورته سزا یم. الا الذين تابوا مگر هغه کسان چې توبه وستل من قبل ان تقدروا عليهم، مخکې د دې نه چې ته قادر شې په هغې. یو ډاکه مار دی ټاکې کړي دي، کړي اسلامي حکومت پسې ګرځي او هغې راګیر نه کړي. الله او تزمه کې واچوله چې څو پورې به دا ډاکه ماری کې زه توبه وباسه، ایسته د الله د یرې توبه ویستله اسلامي حکومت لرالی، نو دې ته به د دې زړو ډاکو سزا نه ملوېږي، معاف شي. فاعلموا فوشا ان الله غفور رحیم، الله بخښونکی مهربان دی. دلته الا الذين تابوا من قبل ان تقدروا عليهم جزائز جواب ذکر نه کړو، د دې څه مطلب دی؟ چې که چېرته توبه ویستل ستاسو د قدرت نه مخکې نو پوه شئ چې الله بخښونکی مهربان دی. معنی فان الله یغفر له ویرحم علیه، الله به په دې مغفرت وکړي او په ده به رحم وکړي، ځکه الله غفور الرحیم دی. یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله، اې د ایمان والو تاسو وویریږئ د الله نه، وابتغوا الیه الوسیله، او تاسو ولټوي الله ته نزدېکت بنې کو اعمالو. پیغام پښتو ټي وي ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بشمیره تعلیمي او دینی ویډیوز لپاره زموږه پانا سبسکرایب کړئ، او زموږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آئیکن کلیک کړئ.